السلام عليكم. دا ټیم چې زموږ څو نه کتون کړي دا به تاسو نه دا د بټلي کم نتورک چې دی دا ټې پاره کې موجود یو مختل مې چې د خپل کتون کو سره د دې مې یو شارټ ویډیو وکړم او شیر یې کوم سره نو تاسو وګورئ زه به په مخکې باندې تو جای دې په والا سره نو دا تاسو ولیدله روان یو په مخکې باندې او د دنده باندې د دې نیټورک دا چکر هم لګوم او دا به تاسو وینئ چې دي کله اوبه چې واشي نو بیا زما په خیال دغه دروازې بندوي او ټولې اوبه د سواد سیند ته واپس راړي. د دوی ته دا یو کار ښه دی چې سیلاب خطره ورته نشته اوبه یې کمې کړې. دروازه لګولې ده او د دې نه په خپل مقدار باندې دوی اوبه پرېږدي که نه لکه سیواتې هم نه پرېږدي که نه څه جانه د خپل مقدار دی وي بس دغه شارټ غونډه کې ویډیو مې سره شریک کوله بس په زو مخکې نمایانو